Assalamu alaikum. Welcome to Course Exams as Instructor Muhammad Tala. په پریویس لیکچر کې موږ په فارمولا سټیپ کې فنکشن لایبرری چې کوم دی کې زموږ یو څو فنکشن یو هغه هم ډیسکس کړي. په نن لیکچر کې موږ ورپسې ګروپ ډیفاینز نیم په نوم باندې دی هغه به ډیسکس کوو. راځو سکرین طرف ته ایکسل مو اوپن کو. په دې کې راځي موږ سره ډیفاین نیمز په نوم باندې یو ګروپ دی. دا یو ډېر کافي یوزفل ګروپ دی اند د دې به موږ یوز څنګه کوو نو موږ سره په دې کې اول راځي نیم منیجر راځي اند بیا پکې موږ سره ډیفاین نیم یوز اند فارمولا اند کریټ فرام سلیکشن. فرست اف اول خو به زه لږ ډیټا راواخلم. Let's suppose for example my practice file open. اوس فار ایگزامپل دلته نه موږ سره یو دوه ریکارډ دي. دلته نه فار ایگزامپل دا یو ریکارډ دی ما سره. زه دا سم کول غواړم خو زه بار بار د دې سم کول غواړم اند بار بار زه د سلیکشن کوم نو کافي ډیفیکلټ دی موږ ته. مطلب کډیر ډیټا بیا سلیکشن لګون ته ډیفیکلټ وي نو زه یو داسې نوم دی لا ورکول غواړم زم چې موږ ته سکیږي هغه زه په هغه فنکشن کې لیکم او موږ ته سکیږي ایزلی دی موږ سره د سم راځي. نو د دې لپاره موږ څوک چې کوم موږ سره فارمولا سټیپ دی ته براشو اند دلته نه موږ سره راځي ډیفاین نیو نیم. چې کله هم زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره دی هډینګ خپل اتوماتیکلی پک کو که زه سلیکشن وکم اند زه ډیفاین نیم باندې کلیک کوم نو دی موږ سره د دې نیم چې کوم دی دا ارزي نوم به مطلب دا به تاسو بیا سلیکشن کې ورکوي نو موږ سره به دا ډیټا سکیږي سم کیږي بیا دا کیږي نو تاسو نوم دی له چینج کولای هم شي اند مطلب دا نور چینج پکې کولای شي. بس راځي موږ سره سکوپ اند ورکبوک راځي اند دلته نه مختلف موږ سره شیټس دي. خو زه د دې لپاره زه دا ډیټا دلته نه کاپي کوم چې لږ تاسو به پوه شئ اند دلته نه ما دا ډیټا کو کاپي کنټرول ان سره ما یو نیو شیټ ورکبوک واغستو اند دلته نه ما دا پیسټ کو از موږ سو کالم فکس چې کوم دا سورس کالم ویډ دی هغه مې فکس کو ساتلو اند دلته نه موږ سره پدې کې نور شیټس هم دي. لیټس سپوز فار ایگزامپل زه دا نیم کوم هم د لمر نیم کوم د لمر نیم ورکو سیل and then بس دا یو نوم ډیر دی. سلیکشن مې دی ډیټا کو راغلم فارمولا سټیپ ته ډیفاین نیم باندې مې کلیک کوم دی هډینګ تاسو ور کول غواړي مطلب دا نوم سو ور کول غواړي چې تاسو سره بیا یاد وي چې دا ډیټا تاسو راوستو لپاره سیلری نوم تاسو لیکي نو دلته نه ما سیلری سلیکټ کو اند دلته راځي سکوپ راځي ما صرف سیلری سلیکټ کو مطلب دی شیټ مې سلیکټ کو. تاسو په دې کنفیوز شئ ځکه چې نیم موږ سره سیم دی نو زه به د نیم چینج کما اند دله به زور کما مای شیټ دا نوم مې ورکو. بیا ډیفاین نیو نیم باندې مې کلیک کو دلته نه ما سیلری نوم دی ورکو سیلری بای ډیفالت پکې راغلو تاسو نوم چینج کولم شي زه بلته نسسری کما سکوپ ورکبوک نه مای شیټ په دې باندې مې کلیک کو دلته یو کمنټ هم وغیرہ کولای شي دلته موږ سره ریفرنس مطلب دا کم سلیکشن چې کم دی دا سلیکټ شوی دی که صحیح طریقې سره نیوی سلیکټ دوباره سلیکټ کولای شي دین چې څنګه کې باندې کلیک کما نو دی نوم موږ سره ډیفاین شو چې کوم ځای کې هم تاسو وي دلته په دې نیم باکس کې تاسو تاخی که زه په دې باندې کلیک کوم اتوماتیکلی موږ سره سلیکشن دوباره سلیکټ مطلب دا چې موږ دی یو نوم ورکو. چې کله هم زه دی ایډیشن کوم نو موږ ایډیشن څنګه کوو چې ایکوال ټو سم بریکټ سٹارټ اند دلته سلیکشن وکم زه دې سم کوم مطلب سلیکشن پکې زم ماست کوم خو تاسو داسې هم کولای شئ چې ایکوال ټو اند زه سم بریکټ می سٹارټ کو دلته نه اند زه پدې کې لیکم چې سیلری زه چې څنګه سیلری لیکم نو سیلری موږ سره پدې کې راشي دلته مې ټیب بٹن نه پریس کړم چې څنګه بریکټ کلوز کوم زه انټر کوم اتوماتیکلی موږ سره دی ایډیشن وشي. دا رنګ تاسو د نیم وغیرہ یوز کولای شئ ان چې کله هم تاسو دغه چې کوم ډیټا پکار وی لایک دلته نه ایکوال ټو لیکم زه سیلری لیکم دلته نه ما دا سیو لیکل اند زه چې څنګه انټر کوم by default به موږ سره مکه کالم به موږ سره دلته بالکل پرفیکټلی راشي. دا رنګ تاسو دیس از یوز کولای شئ د دې نیم اند دا یو ډېر کافي یوزفل کمانډ دی چې کله هم ته د ایډیشن کول غواړې اوس فار ایگزامپل زه دا کاونټ کول غواړم زه هم دغه نمبر کاونټ کوم نو ایکوال ټو زه به د کاونټ فنکشن یوز کوم بریکټ په سٹارټ کوم د دې ټیبل سره نوم دی سیلری نوم دی ټیب بٹن میں پریس کر ټول نو خپل ولیکل شو بریکټ میں کلوز کو دي چې څنګه انټر کوم اتوماتیکلی موږ سره دا سو کو د موږ سره کاونټ دا موږ لارج اماونٹ اف ډیټا را پاریس کو لیټس سپوز فار ایگزامپل دلته موږ سره د کی شیټ کو بل نشته دي دا بل بوک کې موږ سره دلته ډیټا موجود ده په ټیبل ای ایکس په نوم باندې ده دا دواړه کالم ما کنټرول شیفټ ډاون ایرو سره سلیکټ کې زه دې یو نوم ورکول غواړم نو دلته موږ سره ډیفاین نیم هم دی اند دې کې موږ سره کریټ فرام سلیکشن هم راځي اوس پس یو صرف جوړ کما اند زه کم یو جوړ کما فار ایگزامپل زه چې کوم دی پروفیټ یا سیلری اډ کوم نو زه پروفیټ ټول سلیکشن وکړو ډیفاین نیم باندې مې کلیک کو اند دې تاسو نوم ورکول غواړئ پروفیټ نوم ورکول غواړئ یا هر څه نوم ورکول غواړئ تاسو باندې ډیپند کوي دلته ما پروفیټ نیم دا کو یا دلته ما مایو لیکل صرف مې مایو لیکل چې ما ته پته لګي په ورکبوک کې کپا بل یو شیټ کې ولتی وختي هغه شیټ کې هم ورکبوک کې ما هم ډیسکس نه کړ چې دې مطلب څه شي دی همغه دلته ورکبوک سلیکټ کو انځ چې څنګه کې باندې کلیک کوم نو چې کله هم زه دې ایډیشن کوم نو سم بریکټ سٹارټ ان دلته وزولي کوم چې مای ان چې څنګه بریکټ کلوز کوم ان چې څنګه انټر کوم نو دې ایډیشن به موږ سره اتوماتیکلی موږ سره بالکل پرفیکټلی دلته راشي ان کزه دې ایډیشن دلته وګورم بالکل موږ سره
دلته هم موږ سره کزه دی ایډیشن دلته وکم نو بالکل مکه ویلیو الته هم موجود ته موږ سره 877655 نو بالکل مکه دلته د 877655 مطلب دلته نه دا ډیسیمل ته ختم کا نو تاسو سره واپس شي موږ سره 55 په لاست کې راشي او بل وربوک کې موږ سکوپ خبره کړې و چې سکوپ څه شی دی موږ سره لیټس سپوز دلته موږ سره 3 شیټس ما دا شیټس اوپن کو اوس خو دلته ایکوال ټو فار ایگزامپل زه میکسیمم مینیمم چې کوم هم فنکشن یوز کوم نو زه بدل ته سلی کوم د سیلری نوم منګ ور کړو نو که زه دا دلته کول شم او که زه دی بل شیټ تر راوړم نو زه دلته دا سیز نشم کولای که زه سم یوز کوم اند زه سیلری دا کوم نو ګوره سیلری دا سره ناراضي اند که زه بریکټ کلوز کوم تاسو سره ناراضي د دې ریزن څه دی موږ سره د دې ریزن موږ سره دا غده چې موږ صرف ال سکوپ څه کړو صرف مای شیټ وک موږ په سکوپ کې راوستو نو ځکه موږ سره دیس از مسله کوله اوس په دا موږ څنګه ایډیټ کو نو دلته براشي نیم منیجر ته براشي چې کله نیم منیجر ته راشي دا موږ څه شي دا تاسو ایډیټ کولای هم شي زموږ په سونو باندې جوړ دی چې کوم نیم هغه د سیلری نو زه به ایډیټ کوم او زه ته ما سو کدلته موږ سره دی کې تاسو چینجز وغیرہ بیا دلته نه کولای شي یو کس چې ریفرنس وغیرہ چینج کوم دلته نه هغه څه کولای شي ریفرنس وغیرہ چینج کولای شي یو کس وی کزي دوباره مطلب په ټول سکوپ په ټول شیټ وربوک کې راولم نو دا بدلته نه ډیلیټ کی دا چې کله ډیلیټ کیدو هغه بیا راشي نیو ته ان هغه به یو نیو جوړ کی او تاسو کم دی له جوړوي سیلری له جوړوي د دې چې کوم ریفرنس ته هغه کم یو دی موږ سره دا دی د موږ ریفرنس ته وربوک کې کوالي کا په شیټ کې نو که تاسو وی چې په هر په وربوک کې په هر یو شیټ کې یوز کولای شئ تاسو وربوک سلیکټ کې دینو کې باندې کلیک کړئ ان زه وسو کما دا به کلوز کما نو چې کله هم زه یوز کوم زه د سلو 15 شپږ شیټ اخلم زه دلته سم کوم نو ایکوال ټو ان زه چې کله سم ولیکم بریکټ سٹارټ کوم زه دلته ولیکم چې سیلری اتوماتیکلی به موږ سره دلته راځي چې انټر کوم نو موږ سره بالکل دا باقاعده راځي ان دا رنګ تاسو دا نیم وغیرہ هم کول شي که یو کس چې دا نمونه دا کوم نو سلیکشن دیوږي define name باندې کلیک کی and زه کوم چې دی له نیم ورکا and دی له لایک ډیټا نوم ولا ورکا پاور بوک کې غواړي زه اوکې باندې کلیک کوم دا ډیفاین شو موږ سره نو چې کله هم زه په دې باندې کلیک کوم نو دلته ما لیست کاری ماته ډیټا سلیکټ کا یا موږ د سیلری سلیکټ کا ان چې کله هم زموږ دا لیست پکاري نو ایکوال ټو ان زه کله ټول کوم چې ډیټا ان زه انټر کوم نو اتوماتیکلی موږ سره ټول نمونه موږ سره راشي نو دا چې تاسو دی یوز کولای شي بیا بس راځي موږ سره یوز ان فارمولا که یو کس وی چې فار ایگزامپل زه از ا فارمولا کې یوز کوم نو دا یو آسان کمانډ دی فار ایگزامپل زه سم کول غواړم ایکوال ټو یا کاونټ کول غواړم یا چې سم تاسو کول غواړي نو هغه تاسو کولای شئ نو ایکوال ټو ان زه سم فنکشن یوز کوم ब्रैकेट में स्टार्ट को ځکه دلته راشم ما ته وی کومه ډیټا پس دا یوز کول بس هم کې نو موږ بس نو باندې په سیلری په نوم باندې چې څنګه انټر کوم اتوماتیکلی موږ سره د دې اډیشن نشي مطلب دا غرانګ دی چې مکه تاسو خپل هم لیکل شي تاسو د دې اپشن هم یوز کولای شئ چې یوز ان فارمولا ان دا رنګ تاسو کولای شئ نمونه وغیرہ تاسو دلته نه پیسټ کولای وغیرہ هم شي کزل تکلیک کومه ډیټا پیسټ کوي نو دلته موږ دا ډیټا چې کوم دی پیسټ کوو نو دلته داسې پیسټ کولای شي کنه تاسو هغه نمونه پیسټ کوي نو په یوز ان فارمولا کې پیسټ نیم موږ سره څه په نوم باندې ډیټا په نوم باندې ان دلته اوکې باندې کله کلیک کوم ان انټر کوم نو موږ سره نمونه پیسټ نو دا رنګ تاسو دې سیز یوز کولای شي کریټ فرام سلیکشن څه دی کلیټ سپوز تاسو سره سلیکشن چې دوی زدا یو وربوک تر راځم ان زدا دواړه سلیکټ کوم کنټرول شیفټ ډاون ایرو ان دلته راشم فارمولا استا په دې کې زرا شم کریټ فرام سلیکشن او دلته موږ سره وی چې تاسو چې کوم دا هډینګ دی کریټ نیم فرام ویلیو ان دا مطلب دا چې کوم تاسو سره ویلیوز دي کوم نمونه جوړول غواړي هغه کوم ځای کې دي په ټاپ رو کې دي په لیفت کالم کې دي په باټم رو کې دي په رائټ کالم کې دي کوم ځای کې دي موږ سره نو هغه موږ ته لري پته چې دا نمونه په چرته دي په ټاپ رو کې موږ سره موجود نو موږ ټاپ رو سلیکټ کو دینو کې باندې کلیک کو چې کله هم موږ اډیشن کو سم ان دلته تاسو بیا د سیل وغیرہ یا پروفیټ وغیرہ دی اتوماتیکلی دی نمونه بدل تر راغلی پروفیټ اینڈ سیل دی به ځان له کالم به راوستي نو کزه سیل دا کوم زه سیل هم کولای شم ان کزه پروفیټ دا کوم نو ایکوال ټو سم ان دلته بریکټ سٹارټ ان دلته پروفیټ نو پروفیټ موږ سره دا دی ان د څنګه انټر کوم نو سره راځي کدا سو ګوره فارمولا کې هم مختقاری پروفیټ اینڈ سیل ان دلته موږ سره دی کې سو آن دا سیزونه پکې موږ سره موجود دي ان کزه نیم منیجر تر راشم نو دی کې موږ سره دا سیزونه دی پدې کې موږ سره نو دا تاسو کولای شئ د دې یوز وغیرہ کولای شئ ان که تاسو دا ډیلیټ کول غواړئ په دې باندې کلیک کا ان دا تاسو کولای شئ دلته نه پروفیټ ډیلیټ کوئ ډیلیټ کولای شئ ایډیټ کولای شئ چې څه وسر تاسو کول غواړئ هغه تاسو دلته په دې باندې کولای شئ ډیلیشن آسان دی بس نیم منیجر تر راځه دوه سیزونه یو ډیټا دی او سیلری د په دې باندې کلیک کړه ډیټا ډیلیټ کوم نو دلته ما سو کو دا مې ډیلیټ کو نو دا رنګ تاسو کولای شئ د یو رین نه هم جوړول شي کله ته نمونه موږ سره دا رنګ ویلټ سپوز فار ایگزامپل ان دلته را لما دی شیټ دا ان فار ایگزامپل دا ان دا چې کومه ویلیو دا یا یو کار وګو کنټرول سی می کو اندل تن رالم دا می سو کو هوم تر عالم
الټ یا دلته ما سو کو ترانسپوز مې کو ان دلته موږ سره چې کوم دا ایج دی دا ما کنټرول سی کو ان دلته موږ سره شارټ کټ هم شته الټ کنټرول وی مې پریس کو ان دلته موږ سره چې کوم دی هغه موږ سره شو ترانسپوز نو ترانسپوز موږ سره دی کې دا د ان چې څنګه اوکې باندې کلیک کوم ترانسپوز شو او زه دی کریټ سلیکشن کول غواړم زه بدلته نه فارمولا ستاره شم په دې کې کریټ فرام سلیکشن باندې مې کلیک کو یا دی شارټ کټ هم دلته ورکړی دی کنټرول شیفټ F3 دی شارټ کټ دی د دې رنګ د دې موږ سره شارټ کټ وغیرہ هم چا ان د دې موږ سره چې کوم دی د نیم منیجر ته کنټرول F3 دی دا سیدا ډیفاین نیم وغیرہ چې کوم موږ سره د نشه شارټ کټ د فارمولا هم موږ سره شارټ کټ نشه شارټ کټ کله هم د یو کمانډ فایند کوي دلته یو کمانډ باندې پوینټر یو 2 سکند لاسي یو 3 سکند لګي دلته پورا تاسو له یو دا هم درکړي چې دلته تاسو فار ایگزامپل دا به څنګه یوز کوئ ان دلته تاسو اگر فار ایگزامپل هم درکړي دي ان د دې شارټ کټ موږ سره د کنټرول F3 دی دا سي کنټرول F3 کزه پریس کوم نو موږ سره د نیم منیجر اوپن شي کنټرول شیفټ F3 ز پریس کوم نو موږ سره د سلیکشن والا ډایلاګ باکس اوپن شي سلیکشن مې وکړو کنټرول شیفټ F3 مې یوز کو شارټ کټ ان دلته موږ سره اوس وګورئ د دې کالم کم ځکه د دې چې کوم د نمونه دي کمپیوټر خپل هم ډیټیکټ کی تاسو خیال کو چې خپل انو کنټرول شیفټ F3 ز پریس کوم چې خپل مانو د دې د هډینګ چرته دي په لیفت طرف ته دي نو زه اوکې باندې کلیک کوم ان دا وسو کوم اوکې یس ان د ایکوال ټو ان دلته نه فائدہ امپل سم کول واړم د سم کول واړم سیلری سم کول واړم دلته تاسو کوی سیلری ان ز ایج سم کوم نو تاسو ایج خو پکې وختي نو اوس خو پکې شته د موږ سره ایج bracket close and زه چې څنګه انټر کوم نو ایج هم موږ سره کیلکولیټ شو دا رنګ تاسو دا ډیفاین نیمز وغیرہ تاسو یوز کولای شي ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې موږ فارمولا ایډیټینګ ډیسکس کوو